دی روسیو کې په افغانستان کې د پولیو پر ضد مبارزه چرخه شوې ده او د خلکو د عامه پوهاوي کچه هم د پخوا په پرتله زیاته شوې ده. خلک غواړي چې دغه ویروس نور له افغانستان څخه محو شي. په همدې تړاو په کندوز ولایت کې له قومي مشرانو سره وغږېدو چې غوښتنه لري جومات په جومات واکسین کې یو شمېر ماشومان پاتې کېږي او له دې وروسته د کور په کور واکسین تطبیق شي چې ویروس له منځه ولاړ شي او ټولو ماشومانو ته واکسین ورسیږي. قومي مشر عبدالکریم تڼي له امریکا غږ سره په خبرو کې ویل چې د ګزند ضد راتلونکي کمپاینونه د کور په کور پلی شي. د مونږ په اول کې د صحت امین دا غوښتنه ده چې دغه واکسین باید کور په کور تطبیق شي. یو تعداد خلک په کورونو کې نارینه نه وي سي اثر یې د ماشومان جوماته پورې وړی نه شي دا د واکسین نه پاتې شي چې په نتیجه کې دا فلج د اطفالو دا منځ ته راځي. که دا کور په کور شي زمونږ صحت امین دا غوښتنه ده چې دا به ډېره ښه خبره وي. په کندوز کې یو بل قومي مشر غلام حیدر حیدری وایي د عامه پوهاوي پروګرامونه باید چټک شي او لا هم یو شمېر کورنۍ شته دي چې د ماشومانو روغتیا او راتلونکي ته ارزښت نه ورکوي او واکسین ورته نه کوي. چې عامه پوهاوي دپاره باید زمینه مساعده شي د دغه واکسین د اهمیت نه او د دغه ماشوم د راتلونکي د تضمین په خاطر باندې دا خلک باید پوه شي یو عامه پوهاوی ورکړی شي. په دې برخه کې د صحي کارمندان یا د ریاست صحي ګروپونه چې دوی په دغه برخه کې موظف دي دوی د نورو ادارو سره لکه د حج او اوقاف امر بالمعروف او یا اطلاعات و فرهنګ او د دغسې ادارو سره چې هغه د ولسونو سره زیات ارتباطات لري د عامه پوهاوي یوه زمینه مسایله کې. په کندوز کې د عامې روغتیا ریاست د کتلوي معافیت مسؤول ډاکټر غلام جیلانی عطایي له امریکا غږ سره په خبرو کې وویل چې په تیر کمپاین کې هدف ټاکل شوي ماشومانو ته تر ډیره ورسېدلي او پر یو میکانیزم کار کوي چې له مخې یې واکسین کور په کور تطبیق شي. تیر میاشت کې مونږ د پولیو پر ضد باندې په ټول افغانستان کې کمپاین درلوده خصوصا په کندوز ولایت کې. نو بلې او ډاډ شته دی چې په راتلونکي نږدې کې به زمونږ کمپاین کور په کور تطبیقیږي او په تیر کمپاین کې مونږ کم هدف چې ټاکلی و ان شاء الله دغه هدف ته مونږ مخ په نږدې کېدو استو او پوره ډاډ ورکوو خپلو هیوادوالو ته چې هیڅ ماشوم به د واکسین نه پاتې نه شي. او زمونږ له 2021 میلادي کال را په دې خوا په شمالي حوزه کې د پولیو کومه مثبته پیښه نه ده ریپورټ شوې. مسؤولین هڅه کوي چې هر هغه ماشوم ته د پولیو څاڅکي ورسوي چې عمرونه یې له 15 کلونو کم دي. اشقلا جلالزوی امریکا غږ آشنا تلویزیون کندوز.